محترم دا سورت توبہ دا سی سورت دا چی دیکھی یو طرف تا اللہ رب العالمین دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی جان نثار صحابہ کرام تابعدار خلق دے اوی ذکر کڑا اور دویم پدی صورت کی اللہ جل شانہ ډیر بدی د منافقینو بیان کړی دا دی وجه دی صورت سورۃ الفاتحه ویل شي فاتحه معنا شرمون کی نو آخر کې الله رب العالمین په دې دو خبرو باندې دا صورت ختم کوي یو دادا چې لقد جاءکم رسول من انفسکم دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شپک صفتونه اللہ ذکر کوي چې چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري کړې ده نو دا معمولی خلک نه دي او دا معمولی درجه نه ده دا ډیر اعلی او چت خلک دي ځکه د داسې عظیم نبی دغه تابعداري کړې ده نو بل طرف ته بده کې رټنم ده چې چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري پرېښې ده نو دا ډیر په نقصان او په خسارې کې دي ځکه دومره عظیم او دومره عظمت والا نبی دغه اتباع او تابعداري ملګرتیا ته پادش آخر کې الله دا صورت په خپل توحید باندې ختم کړی دا چې فاین تولوا کدا خلک مخ واړوي دی الله دین نه مني دی الله دین باندې عمل نه کوي دی الله دین ته نه تسلیمېږي فقل حسبي الله تو چې بس ما پر الله کافی ده لا اله الا هو علیه توکلت وهو رب العرش العظیم اغه نه الہ بل الہ معبود نشته ده عبادت لایق بل نشته ده علیه توکلت پاغه باندې بس مزان سپارل ده وهو رب العرش العظیم اغه د عرش عظیم دی لو عرش رب ده نو دی اول آیات کې الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ډېر عظیم شپږ صفات بیان کړي او ټولو کې ترغیب ده دغه اتباع ته ځکه د مو معاشره کې چې موږ د چا د خبره منلو ترغیب چاته ورکو نو دا چې ګوره دا ډېر اوچت سړی ده دا ډېر عظیم سړی ده او ښه سړی ده پکاره چې د خبره ومنې ته خدمت ته وکړي نو دغه لوی وي ته بیانو الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم په یو آیات کې شپږ صفاتونه بیان کړي دي اولینې دا لقد جاءکم رسول تاسو ته رسول راغلی دا د رسول معنا څه ده رسول چاته ویل شي دی الله استاد دی الله رسول رسول معنا دا چې د تابعداری کول دا پتا سو باندې لازم ده ګوره د رسول اعظم تابعداری اسه نه د چا وکړه نو بس ثواب وشول کچا نه پات شو نو بس دا خیر ده هیڅ خبره نه ده نه دا رسول الله ادا اتباع تابعداری پتا سو باندې فرض ده پتا سو لازم ده چې د تابعداری وکاو بل رسول چاته ویل شي د الله رسول هغه چاته ویل شي خپل خبره نه کوي بچا باندې خپل خبره نه مانی لکه مخکې جمعه کې مونږه د انکار حدیث د پاره د سوره نجم آیات لوستلې و چې رب فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خبرې نه کوي رسول چې وی هغه به ځان نه خبرې نه کوي د الله رسول وما ينطق عن الهوى نو بل دویم پکې دیتا ترغیب چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم بیانوي دا د الله حکم وګڼو دا د الله امر وګڼي په ځان باندې او دریم ادا ده چې رسول دی الله هغه چاته ویل شي چې دا هغه ټول خبره به منل شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول لفظ راوړلو کې صفات کې دا ده چې دا نه چې د باز خبره به مني خواهش دی غواړي نو بس دا و منو کله د سره مني دا و منو نه چې خواهش نه مني بیا به دا نه منو کله را سره نه مني بیا به نه منو تاوان میں پکی دنیاوی کی گی بیا پہ نہ منو نہ د خبره به هر خبره منل شي
او بغیر شرط به منل شي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ارمان د چې په دې نقطه باندې امت مسلمه پوه شي. او کومه خبره چې امام مالک رحمه الله کړی ده، امام دارالهجره هغه د سونیوس چاندینا دی هیرو ملغلارو نه د ټولو نه قیمتي خبره ده. خو ارمان چې موږ دماغ په الله کولاو کی بیا د امت روح صحیح کېږي. ورونو امام مالک رحمه الله به فرمایل ليس احد بعد النبي صلى الله عليه وسلم الا ويؤخذ من قوله ويترك الا النبي صلى الله عليه وسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد هیڅوک چې دا هر څوک چې دا په هر مقام باندې دا په هر درجه باندې دا الا ويؤخذ من قوله بعضه به خبره به راخستل شي ويترك بعضه پر خودل شي. دا نه چې ټول خبره بس په ما باندې د لازم سره د ادب پر خودل شي. بیا ادبی به چا نه کو چې دا په چا راوسته دا په څه باندې پوهیږي وا په څه باندې پوهیږي نه دا بنوي نه سره د ادب دین مونږ ته ګوره ادب اول خی ګوره ایمان ته لوی دیوال چې دا ګوره دا ادب دا. علما فرمایي دا ایمان ته او دیوالونه وهلی شوی. اولینه ادب دا دیوال دا د ملغلر او دیوال دا سخت دی ماته ول ډیر ګران چې انسان کې بیا ادبی راغله بیا د هر کار کول شي. بیا ادب به ځان نه جوړو خو نه د استاد ادب دا د مشر ادب دا د عالم ادب دا د حافظ ادب دا د امام ادب دا. بل مسلمان کې مونږ کشره کا مشر دا ادب دا خو دومره دا دین یو ځان ته حیثیت لري. ورونو یترکو من قولی بعض و پر خودلی شي بابر خود الا النبی نه نبی صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم بعض خبره پر نه الا النبی صلی الله علیه وسلم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم داس الله نبی دا رسول الله اره خبره منل شي بغیر شرط به منل شي. او چې کله مونږ ته کار شي بیا د چا لپاره پرېږدو نه. امام شافعی رحمه الله فرمایي اجمع المسلمون د مسلمانانو ټول په دی باندې اجماع ده. دغه دا نشه دا پلان کوي دا فلان کوي دا اجمع المسلمون على من استبان له السنه الرسول الله صلى الله عليه وسلم چې دته یو سنت کار شي او پته ولګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نو لم يحل له بیا د لپاره حلال ندي ان يدعها لقول احد چې د چا د وجه د چا د قول د وجه نه پریږدي. یاره پلان کوي را سره نه ونی رسول دغه ته ویل شي. ورونو اولینه الله صفات دا ویل لقد جاءکم رسول تاسو ته رسول راغلی دا. دویم صفات من انفسکم دا دویم صفات دا تاسو د جنس نه راغلی. دې کې څه فائدہ؟ فائدہ دا چې موږ انسانانو چې رسول انسان وي دغه نه زده کړه دغه په خبره پوهېدل د اسانتیا وي. اوس که الله موږ انسانان پیدا کړي وای رسول ملک را لګلی وای بیا به سره تضاد وای په جنس کې پوهېدل به سره ګرانه وای. موږ انسانان یو الله نبی رسول د پیریانو را لګلی وای بیا به سره جنس کې تضاد وای بیا به دغه نه پوهېدل مشکل وای. نه الله مونږ ته مونږ انسانان یو الله انسان رسول راولېږه من انفسکم تاسو د نفسونو نه تاسو د جنس. او دا الله بار بار دا احسان په مونږ باندې بادنه کوي. سوره آل عمران کې الله فرمایي لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. الله فرمایي الله احسان کړی دا زبادنه کړی دا ګوره الله رسول په دا پسان باندې دی الله احسان ومن چې الله رسول را لګلی دا د الله غټ احسان ده. بیا الله بل احسان دا کړی من انفسکم د دوی د جنس نه الله را لګلی دا که دا بل جنس وای بیا به ترې پوهېدل مشکل. رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم. دریم صفت دا نبی صلی الله علیه وسلم چې تاسو په څه باندې په تکلیف کېږو په ده باندې ګران وي په ده باندې بوج وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت تکلیف نه غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دین راوړی دا دلیل دی نه کوم مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دین پیش کړی دا بالکل آسان دا دا ګران نه ده دا مشکل نه ده دا د وس نه بهر نه ده. ځکه بیا به نبی صلی الله علیه وسلم باندې بوج راتللی
د باندې ګرانیږي چې یو شی تاسو په تکلیف کوي دې معنا څه ده چې موږ په تکلیف کې الګ ورځو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت پرېږدو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ټول ژوند خودلې غم راته خودلې خادي راته خودلې اوس په مو باندې غم راغله صحیح ده مو باندې غم راځي نیمون با رشتہ دار مري خپلوان به مري کلیوال به مري مور او پلار به مري رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه مونږ ته خودلې چې که اده پرې خو د بیا په نقصان کې په تکلیف کې بوج به در باندې بیا راځي ډېر قومونه ورونو داسې شته معروف دي نمونه هستلم مناسب نه وي خو چې پاوی کې مړی وشي نو د مړی د کفن غم نه مخکې د میخې او د سانډا غم کوي چې راول به دا لوي بیا به وروستو مړی ښخوي هسې تشه کوندی نه شو ښخولی دا څومره نقصان ده یو سړی ده یاګه نه واړه ماشومان پاتې شي یتیمان پاتې شي خو نه هغه به وره نه شي ښخولی څو پورې د غټ خیرات د میخې د هغې انتظام نه وي شو بیا دا هندوانو رسمونه پکې ور شامل کړلو یاره دا د مړي درېیمه ده مسلمان لګیا ده د منبر او محراب والا مې سره پکې ناز ده خوريو او ناز ده به درېیمه ده یاره جي د مړي نن درېیمه دا خلق په الله په دین باندې نه دی پوهه ځکه معاشرې کې اما استاد مخکې په درېیمه کې ناز وي اما قاری سے پکې مخ کې ناس وي عوام دا خیال کوي ځکه دا مشهوره خبره ده چې کله باطل وي پاګه باندې رد نشي کولای خلک بیا سنت وګڼي ته بیا بدل کړه درې مته دې مړی ومغوي چې دا باندې دا مړی سپک ده بیا څلويختي بل غرارونه کال بد بیا کلیزه وي د جمعې شپې به وي څومره په تکلیف کې امت وګرځي الله په سورته حجرات کې مونږ په یو خبره پوي کړیو خو افسوس چې مو تاسو باندې ځان پوي خو الله پوي کړیو الله فرمایي لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم کدا نبی سم تاسو تابع شین تاسو په تکلیف کې غورځي بیا چې رسول الله تاسو ته غواړو او دا در پسې روان شي تاسو په دغه سینې ته دې په تاسو نو په تاسو په تکلیف کې غورځي یو سړی باندې د زوی واده راغله مدینه کې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله واده کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته نشته مدینه څومره وه مدینه دومره ده لکه نن مسجد نبوي په څومره باندې جوړه دنیا تاسو کې لیدلې دا ټول د مدینې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدود په دې ورکوټي شان د ځای کې واده کېږي او عبدالرحمن ابن عوف مالدار صحابي ده واده کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته نشته سهار په بدن باندې زیړ داغ دا څه دی عبدالرحمن او دا ما واده کړی یا رسول الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل بارک الله لك الله ته برکت واچو اولم ولو بشاتن ولیمه وکا اگر که یو غړي ولیمه ضروري ده خو ضروري نه ده چې پای کې ډېر غټ دی ګونه او خیراتونه وي او وروره ولیمه د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسم شوی ده چې صحابه و په ځای کې دسترخوان وګړېدل چا سره کورتو چا سره لګ نور څه شان کجوره وغیرہ کې خو د بس دا ولیمه ده نا ولیمه مونږ ته چې په دې کې ډېر غټ پروګرامونه کې او ټول دنیا ته خبر کوي کله بیا به یو بل مونږ ګیلا کوو چې اورغه ته زوی ته واده کړو ماته خبر نه عبدالرحمن ابن عوف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره محبوب و خدای ونه چې خامړه ته واده کړی مونږ ته خبرم نه کړ الکه نه دی کوي کنه نو دا الله فرمایي عزیز علیه ما عنتم دا رسول الله تاسو ته داسې دین را وړی دا زکا آسان دا چې تاسو په تکلیف کېږو په باندې بوج راځي دا باندې ګرانه پرې وځي عزیز ما عنتم علیه ما عنتم حریص علیکم بل صفت دا چې دا په تاسو ډېر هرسناک ده نبی صلی الله علیه وسلم حریص د څه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډېر هرسو چې ما دا امتیان الله د جهنم نه بچ کی او جنت ته الله بوزي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حرس ډېر حرس حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مثلی ومثلکم اما او د تاسو مثال الله سره ده تاسو دی امت او د ما مثال الله سره ده کمثل رجل او قد نارا یو سړی د اور بلک شپه ده نو پشپې کې چې اور بل کړ
فجعل الجنادب والفراش يقعن فيهن. نبی هم فرمایي بیا چې کله اور بل شي نو دا پتنګان او ملخان په دې اور کې ورغورځيږي. ځکه دوی دا خاصه ده چې دا رڼا وویني نو هغې ته ځان رسوي. خاص کر کې د پشکال موسم کې دې رڼا پسې اور پسې بیا ډېر زیاته پتنګان دا راځي. رسول الله فرمایي چې دا پتنګان هغه په دې اور کې ورغورځېږي. وهو یذبهن عنها، دا اور والا چې دا دایته نه شړي چې دا اور ته د پتنګان نه غورځېږي. رسول الله صلی فرمایي وانا آخذ بحجزکم عن النار، زه تاسو هم د ملونه حجز دې ته ویل چې کوم ځای باندې باغه تړلی شي دې ته حجز ویل شي. دا عملې د پرتوګ د تړلو ځای زه تاسو د دې ملونه داسې رانسم وانتم تفلتون من یدیه، تاسو د ما د لاسونو خلاصېږم د جهنم کې داسې ورغورځئ. رسول الله صم څومره حیرز ده د دغ سړي لکه پتنګان د اور نه شړي. داسې رسول الله صم حیرز ده خلک را نسی چې ود الله بندگانو په دې کومه تاسو روانو دا د جهنم لار ده، دا د جهنم کردار ده. خو بیا هم د ما د لاس تاسو ځکه دغه پتنګانو بشان پتنګانو ته دا پته نه لګي اور ته منډې وایي چې دې کې مونږ سوځو دې کې تبا کېږو مړه کېږو. خو بیا هم ګورې بس په دې کې به ورغورځېږو. سبا چې ګورې ټول سټکوري پراته. رسول الله فرمایي دغه د ما او تاسو مثال د ډېر انتهایی باوجود کوشش بیا هم تاسو د ما د لاسونو نه خلاصېږو. نو نبی صلی الله علیه وسلم حریص ده، انتهایی حریص ده چې دا امت او د دې نه لوی د حیرت نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې راوځي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې راوتل څه معمولي خبره. زه او ته په خپل زوی باندې ډېر مهربانه یو د هغوی دپاره د خیر چې ته واورېدې مو د سترګو نه اوښکې لاړې دي د خپل ورور دپاره د خپلې ښځې دپاره د خپل عزیز دپاره چېرته یو ځل ژړېدلی یو. هر سړی ځان باندې ښه پوهېږي نو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت دپاره د دې مبارکو سترګو نه اوښکې راولي. دا څه وجه ده؟ حریص علیک. حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صحابي فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم دا قرآن دا آیات ولسته د سورت ابراهیم. د ابراهیم علیه السلام قال رب انهن، ابراهیم علیه السلام په قیامت کې الله ته داسې فرمایي رب انهن اضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فانه مني ومن عصاني فانك غفور رحيم. یا الله دې عبادت د بوتانو د غیر الله عبادت اضللن كثيرا من الناس ډېر خلک گمراه کو الله. فمن تبعني چا الله چې ما تابعداري وکړه فانه مني دا خو د ما ملګری ده. ومن عصاني فانك غفور، چې چا ما نافرماني وکړه ته بخښنه او مهربان. دې ته تفویض ویل شي الله ته اسپاري. د عیسی علیه السلام قول سورت مائده کې ذکر ده الله رب العالمین ته ورغوس پاري داخله یا الله ان تعذبهم فانهم عبادك. یا الله کته دې خلکو ته عذاب ورکوي اتا بندگانی وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. الله او یا الله کته ته بخنه کینو ته سور واره څوک دې پښتنه والا نشته. تم تفویض ده. رسول الله تفویض نه کوي. حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم لاسونه پورته کو رفع یدیه وبکا او نبی صلی الله علیه وسلم وشړېدل. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژړا شو. داسې ژړا خو اصل نه راځي سړي دغه ژړا خو د درد زړه نه راځي. انس رضی الله فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم بچي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دغه د بیماری ابراهیم اتلسم یشتو دا ډیر مشوم چې اتلسم یشتو د ټول کور خلاوي خایس وي مشغولاوي د ټولو توجه کوړو کې راځي او کا غټ راځي امدا مشوم بغیر کې راخلي دغه سم مشغوله خپل کوي دا ټول لپاره دا مرکز وی دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دایړې ته ور کړو د ابو سیف خدای دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ابراهیم بیمار. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله را ورسېد نو د ابراهیم دا حالت او یجود بنفسه په خپل نفس باندې سخا کوله. سخا معنا دا چې روح ته روانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فشمه دا سه بوی کړه خپل کړه او د سترګو مبارک نه اوخ کې روان.
عبدالرحمن ابن عوف رضی الله چې دا ولید دغه دا خیالو چې مړی پسې ژړا بالکل معنی ده څوک به نه ژاړي دغه دا خیال و نو ډېر حیران شو چې رسول الله سترګو نه اوښکې ولید وانت یا رسول الله ته د الله رسول الله تم ژاړې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل انها رحمت یا ابن عوف اے د عوف بچیا دا رحمت دا حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا اوښکې روانه شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دی اوښکو وجه بیان کا چې ان العين تدمع والقلب يحزن سترګو نه اوښکې بهیږي چې زړه غمجن شي سترګو نه اوښکې بیا بهیږي چې سترګو زړه ته درد ورسېږي ولا نقول الا بما يرضى ربنا وینا داسې خبرې نه کوو چې الله پرې ناراضه کېږي وإنا بفراقك یا ابراهیم لمحزون دومره دا ابراهیم بچیا اتا په فراق جدای باندې موږ ډېر زیات غمجن مقصد دا ده چې اوښکې هسې نه بهي رسول الله صلی الله علیه وسلم ژاړي الله جبریل علیه السلام عرش نبرا رب العالمین جبریل علیہ السلام تو وی یا جبریل اذهب الى محمد اے جبریل علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم تلارشا حبیب ندا تپوسو کا وربک یعلم اللہ تخب علم دا فصلهم ما یبکیه چه دی مبارک استرگو دا اوخی ویلے روی تو وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل بل ایس فکر نشتا سوا دی امت غم دا دی امت فکر دا چه ما امت اللہ نجات ورکی اللہ یو بخی ز اللہ تا تفیز نہ کہوں حدیث کی دی دا دی مونږ لپاره ډیر دی امید حدیث دا امام مسلم رحمه الله را وړه ډیر دی امید حدیث دا الحمدلله په دې باندې دا ډیر خوښ نبی صلی الله علیه وسلم چې کله هغه خبره کړ جبرئیل علیه السلام بیا زی رب ته خبر ورکړي رب العالمین بیا جبرئیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیا را لګي او ته فرمایل یا جبریل اذهب الى محمد اے جبریل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ته لاړ شه او دا پیغام ورور سوا چې انا سنرضيك في امتك ولا نسوءك غمك محمد صلی الله علیه وسلم ی امت په باره کې به خوشاله وما نه به خپه کوم دی امت په باره تمہارا حدیث نبی الله مونږ ته را کړی او داغه سنت والله نه مونږ ته څومره مشکل شوی په غم کې څومره غم شوی دی په خوشحالۍ کې څومره ګران شوی څومره د خپلانه چخړول شي څومره په آسان پر خودل شي او څومره په غیبانه خوشحالي کول شي چې موږ ډیر خوادو الله اکبر دا سه الله مونږ ته فرمایي حریص علیکم پتا سبحان ډیر حریص ده او بالمؤمنین رؤوف الرحیم په مؤمنانو باندې ډیر شفقت کوونکی او مهربان دومره مهربان دی دا ډیر دلایل دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر کارونه غوښتل خو د امت د اسانتۍ د وجه نه کول یو کراته دومره ناوخت شو چې خلک د ماسختن بعض صحابه ود شول دومره ناوخت مونږ لاړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لولا ان شق على امتي کله ما امت باندې ګران نه وای لامرتهم بالصلاه هكذا نو ما به تم دغه سي امر کړی وای چې د ماسختن مونږ خنا وخت کو خپتیاري کې کو رسول الله فرمایي لولا ان شق على امتي لامرتهم بالسواك مع كل وضوء اے ما او فی روایت مع كل صلاه رسول الله فرمایي کہ ما امت باندې ګران نه راتللای نو ما به ته امر کړی چې ارا او د ستو به مسواک کو ارمان زته به مسواک دومره اهم ده او ضروری ده او فائدہ ناک ده او خیر ده خو کچیر د دامه فرض کړنو بیا په امت باندې ګران راځي کله به مسواک سره نه ډیر داسې دلایل دي خو مونږ ته الله داسې نبی را کړی ده چې هغه د صفات او هر صفت کې کامل ده باید د ما او تای پر ادا دي چې دا هغه مکمل تابعداري وکړو الله دې ما ته او تاسو ته عمل کولو توفیق راکړي